بسم الله الرحمن الرحیم د شمشان نړیوال رادیو تلویزیون ډیر قدر من لیدونکو په سلامونه او نیکه هیله مو هر کلی کوم خوشاله چې زلبې ز پښتنه عربزې ساس په درانه خدمت کې د نیمه نړۍ په خبرونه کې حاضر یم. دا چې افغانستان ته په لکهاو ډالر د خوځو په نوم باندې را لېږل کیږي یا د خوځو په نوم باندې راځي او آیا همدغه پیسې همدغه ډالر په میلیون هاو افغانۍ د میرمنو د ستونزو د حل لارې چارې لپاره مصرف شوي دي د خوځو د همداراز د دوی د ارتقاء ظرفیت په حق باندې مصرف شوې دي دوی ته د کار کولو د زمینی لپاره به مصرف شوې دي ان دې ترڅنګ موږ تاسو ته فکر وکړو ډیر زیاتې پروژې د میرمنو یا د ښځو په نوم باندې راځي افغانستان ته بعضې داسې پروژې هم شته چې د پروژې نومي مګر دغه پروژې شتون نه لري ولې پیسې مصرف شوې دي موږ تاسو به تر کله پورې دغه ناخوالو سره موږ تاسو مخامخ یو دا چې د خوځو چارو وزارت باندې موږ او تاسو د خوځو چارو وزارت هم موږ او تاسو لرو د میرمنو لپاره کار کوي د خوځو لپاره کار کوي خو دوی دا ادعا کوي ادعا وایي چې د خوځو چارو وزارت ته پروژې رسما دوی تخپل پروژې نه راځي یا خپل دوی پروژې نه اخلي بلکې ډونر ازریږي څوک ازریږي د پروژې ورکوي دوی فقط د پروژو نه سره نه کوي یا نظارت ورڅخه کوي نو تر کله چې موږ او تاسو خپل وزارت لرو د خوځو لپاره همداراز ټولنې شته مدني ټولنې دي همداراز نور داسې ټولنې شته افغانستان کې د میرمنو لپاره کار کوي مګر دغه پیسې چیرته راځي چیرته مصرفیږي آیا د هغو میرمنو لپاره چې په کلي او بانډو کې دوی ژوند کوي دوی اوسیږي دوی هم د خپل حق حقوقونه دوی به خبره دي که نه د دوی په نوم باندې هم پروژې راغلي دي آیا دوی ته سپارل شوي دي که نه دا چې تقریبا په دیارلسو ولایتونو کې د ښځو چارو اړونده مدني ټولنه ته 3001 پروژې ورکړل شوې دي چې تقریبا 9.3 میلیونه ډالره کېږي او 133 نوې موسسې د افغانستان دغه سالم دولت سره ثبت شوې دي د هغه پروژې چې د میرمنو د اقتصاد پیاوړتیا کې همداراز د ښځو لپاره د مساواتو په حکله باندې د لوړو زده کړو لپاره همداراز سیاسي ګډون او د مشارکت په حکله باندې د هغه پروژې په دغه نوم باندې راغلي دي آیا په همدغه پروژو کې زموږ استاذ میرمنو زموږ استاذ خویندو پکې کار کړی دی دوی ته هم آیا حق حقدار ته رسېدلی او که نه په دغه برخه کې ما سره درنې میلمنې شتون لري میرمن محروخ یوسفزی د ښځو چارو وزارت د فرهنګي اجتماعي او اقتصادي چارو رئیسه همداراز میرمن فتانه ګیلانی د افغانستان د ښځو د ټولنې مشره همداراز میرمن نصیره محب ژورنالیست او د افغانستان د ښځو د ټولنې غړی تاسو ډیر زیات ښه راغلاست مدني مینه ډېر خپرونې ته پیل کې به درنې میلمنې روغبړو کې به بلاړ شو پوښتنو ته یوسفزی صاحب تاسو مهرباني کوئ تشکر در قدم اول عرض سلام و رحمت دارم حضور میمانان عزیزی که به ما هستند و کسانی که از طریق تلویزیون شمشاد ما را مشاهده میکنند و تشکری میکنم از پروگرام نیمه نری و خصوصا از خواهر عزیز خود پشتنه جان که یک دختر بسیار زحمتکش است و همیشه در راستای ازی که چگونه بتانه صدای زنان افغانستان از طریق تلویزیون به گوش همه برسانه ما تشکری میکنم که همکار بسیار خوبی است ډېره زیاته مننه کوم ګیلانی صاحب تاسو مهرباني کوئ بله تشکر زه اول خپله سلام او احترام تاسو لیدونو ته تقدیموم او د ستاسو د تلویزیون خاص ستاسو لپاره ډېر زیات تشکر کوم چې په دې ښکلي پروګرام کې مننه دعوت ورکړې دی او ستاسو تلویزیون ډېر زیات کوشش کوي مخصوصا ستاسو پروګرام چې ښځو لپاره آګاهي ورکوي د دې خاطر نه ډېر زیات زه تشکر کوم ډېر زیاته مننه ستاسو د کارونه او د ستاسو تلاش او فعالیتونه ستاسو نه مننه کوم محب صاحب تاسو مهرباني وکړئ با سلام و عرض و ادب امیدوار هستم حرفایی که امروز تبادله میشه بین ما گفتگوها اقلا بتونه سودمند باشه نه دهی که در قالب حرف باقی بمانه حداقل یک مقدارم جنبه عملی هم پیدا بکنه مردم یک مقدار چیزی به ذهنشان برسه ډیر زیات مننه کوم کور اومدن خوشاله اوسئ ری به شو په ګډه سر دا چې پروژه افغانستان ته د جندر د مساواتو په حکله د میرمنو لپاره ټولنیزه برخې اقتصادي برخې سیاسي برخې په سیاست کې د ښځو پرمختګ دوی لپاره امکانات او همداراز د هغوی د حقوقو څخه ملاتړ د هغوی د حقوقو څخه دفاع ری به شو لومړی د ښځو چارو وزارت خوشحاله یو چې نن د نیمې نړۍ په خبرونه کې د ښځو چارو وزارت نه هم له ځانه سره رئیس صاحب یوسفزی صاحب له ځانه سره لرو نو دوی به هم دا چې ډېری پروژې د ښځو په نوم باندې افغانستان ته راځي آیا دغه پروژې چې د ښځو په نوم باندې راځي واقعیت هم دوی ته بېرته مصرف شوي که نه تشکر اما قسمی که شما به تشویش هستین که آیا پروژه هایی که در داخل افغانستان به نام توانمندسازی زنان داخل میشه
آیا اینا به مستحقین به مصرف رسیده؟ آیا برای خانم ها به مصرف رسیده؟ وزارت امور زنان هم دادخواهی داره و تلاش داره در راستای کاری خود که باید اینمی مسئله را نظارت جدی بکنه تا بتانه ببیند که پروژه ها باید به شکل مساویانه در ولسوالی ها مثلا تطبیق میشه یا در ولایات تطبیق میشه. اما طوره که برادران ما سعیم هستند در تطبیق پروژه ها، باید خانم ها هم سعیم باشند که تلاش وزارت امور زنان است و یگانه پالیسی وزارت امور زنان همی است که باید ما بتانیم خدمات شایان را برای توانمندسازی زنان در عرصه‌های مختلف زندگی، چی در بخش اقتصاد باشد، چی در بخش صحت باشد که دسترسی زنان به صحت و خدمات سی باشد، چی در قسمت ارتقای ظرفیت و چی در قسمت تعلیم و تربیه باشد. این یکی از کارکردهای وزارت امور زنان است که در طول 12 سال تلاش شنی است و خوشبختانه ما در این قسمت دستاوردهای چشمگیری هم داریم. یوسف صاحب تاسو یادونه چرنه د خوځو چارو وزارت د ناظر په توګه نظارت کوونکې اثرونکې په توګه باندې په دغه پروژو باندې تل وي. ساسې پنوالې خپله د خوځو چارو وزارت ته پروژې نه ورکول کیږي چې خپله دوی یعنی موږ او تاسو خوسی په کابل کې به یو تعداد پروژې یو تعداد سیمینارونه آماده شي په لوکس هوټلونو کې، یو څو ښځې چې همدا د خوځو په نوم باندې کار کوي هغه دعوت شي، هغه پیسې مصرف شي، بودیجه مصرف شي یو تعداد. مګر هغه خویندې زموږ استاد چې په لرو پرتو سیمو کې دوی ژوند کوي، یعنی هغوی ته تر څه پورې معلومه ده چې زه هم د او مېرمنه په توګه باندې زه هم یو څوک یم د ځمکې پر مخ، هغوی ته څه کار شوی دی؟ تشکر. در قسمت ازی که باید پروژه ها بر ولایات بر ولسوالیات تطبیق شوه، شما قسمی که گفتین واقعا وزارت امور زنان خودش تطبیق کننده پروژه نیست به هیچ وجه، همان نظارت کننده هست که به نظر شما و به نظر ما هم کافی نیست. باید وزارت امور زنان مستقیم در پروژه سهیم باشه تا بتونه تشخیص بکنه که پروژه به دست چی کسی باید باشه و چی کسی باید تطبیق بکنه و مستفیدین از این کیا باید باشه. ما یک مثال برتون میتم از پروژه پروموت که یک پروژه بسیار وسیع یا پروژه ارتقا که در سال 2015 به افغانستان آمد و همراه وزارت ببخشید دولت اسلامی افغانستان و دولت آمریکا به امضا رسید که این در راستای توانمندسازی زنان است که در 5 بخش در بر داره که بخش رهبریت مدیریت و رهبری است، بخش مشارکت است، بخش توانمندسازی زنان در بخش اقتصاد است و بخش تحصیل است یعنی تعلیمی که در این بخش ما پروژه پروموت یک بخش شکه عبارت از شرکت تکراتک با امضا رسانده و او به قول خودش که باید 25,000 خانم در سطح افغانستان در 5 ولایت اینا تحت پوشش قرار بدن در مدت 5 سال. درست است یوسف صاحب، فقط در 5 ولایت است و تقریبا 30,000 25,000 خانم مثلا اینا میخوان که در بخشای مختلف آموزش بدهند. ولی او خانمایی که خواهران ما شما که استعدادهای بسیار خوبی دارن و میخوان که فقط یک نفر به بر از اونها یک راهنما باشن، اونا چی خواد کردن؟ به نظر شما پیشنهاد وزارت امور زنان به می دولت به پروژه پروموت چی بوده؟ که خانم ها چی خواد کردن؟ بله، قبل از اینکه پروژه پروموت امضا شود افغانستان امرای دولت جمهوری اسلامی افغانستان به امضا برسه، تلاش و دادخواهی های وزارت امور زنان همی بود که ما باید در این پروژه سهیم باشیم تا ببینیم با این مختص به 5 ولایت گفتن، ما طور امتحانی به 5 ولایت خودشان تخصیص دادن و خودشان در نظر گرفتن، گفتن ما به 5 ولایت که عبارت از ولایت کابل، ایرات، مزار، جلال آباد و ولایت ایرات است، در این 5 ولایت ما تطبیق میکنیم که ما با وسوسه که ما راضی نبودیم در این کار که باید به سطح 5 ولایت کار شوه، باید بر تمام افغانستان به شکل مساویانه به تمام خانمای افغانستان خدمات سی اقتصادی در مجموع صورت بگیره. اما وقتی که پروژه امضا میشد امرای دو دولت در روی وزارت امور زنان نبوده که وقت امضا شده، اما وقتی که پروژه داخل شد وزارت امور زنان در رأس وزیر امور زنان به عهده گرفتن که باید از این پروژه ها نظارت بکنن که فعلا ما یک تفاهمنامه را در دسامبر 2015 با پروژه شرکت تراتک امضا کردیم به ارتباط رهبری و مدیریت و رهبری که خوشبختانه ای در 5 ولایت توسط ریاست های امور زنان تحت نظارت قرار داره و واقعا از این پروژه ما نسبتا راضی هستیم. یعنی خود وزارت امور زنان به قناعت میکنه که فقط من هست یک ناظر باشه، این پروژه فقط من هست ناظر باشه. امی که برای خانما خدمات را اجرا میکنن، هر کسی که اجرا میکنه، این برای ما مطرح نیست که وزارت ما اجرا میکنه یا کسی دیگه
اجرا میکنن، اما از اینکه خدمات برای ارتقای ظرفیت زنان، برای توانمندسازی زنان در سطح افغانستان اجرا میشه، ما خوش هستیم به این کار که حداقل اجرا میشه و اینکه 75,000 خانم در سکتورهای مختلف برای مدت 5 سال اینا تحت آموزش قرار میتن و کارآموزی میکنن و بخش کارآموزی است که کارآموزی در ارتقای ظرفیت در قسمت شغل یابی که اینا هم کار میکنن. تنها یک پروژه گفتم براتون که پروژه امی در بخش مدیریت و رهبری با ما تفاهمنامه امضا کرده که پروژه تگراتک است که در 5 ولایت کار خود آغاز کرده، ما از کارش نظارت هم کردیم و در قدم اول فرما توزیع شده که فرما از طریق ریاست های امور زنان، مدیریت های معارف و کانتونا. این فرما که توزیع شده بخش یوسف زای صاحب آیا به مکسب بودن یا دوج هم شناخت مد نظر گرفته شده؟ نه خیلی شفافی یا به هر کسی مساویانه توزیع شده؟ اینه میره ما براتون میگم ما نظارت کردیم، این بخش شکل بسیار شفاف بوده و تمام دختر خانمایی که از صنوف 12 فارغ شدن اینا میتونن که از این فرما بگیرن و برن در کورسای 6 ماه که کورسای 6 ماه است اونها را تعقیب بکنن، بعد از 6 ماه بر از اینا برای یک تعدادشون کاریابی میشه و برای یک تعداد دیگه شون به ارتقای ظرفیت بلندتر میرن که مثلا بورسای تحصیلی است که بورسای داخل افغانستان است و بورسای ماستری در خارج از افغانستان است که برشون زمینه مساعد میشه. این گپای است که در تفاهمنامه با ما امضا شده و ما او را تعقیب میکنیم و در قسمت مشارکت زنا که بخش دیگه هست که او هم در 3 ولایت تال آغاز شده که او با ما تفاهمنامه نداره، هم ما گزارشات داریم که این کار آغاز شده و اینا میخوان که در بخش مشارکت تقریبا 3,000 خانم اینا تحت پوشش قرار بدن، کارآموزی کنن بر از اونا و تا اینکه اونا بتونن در پست‌های دولتی و تفاهمنامه را با اصلاحات اداری و اینا به امضا رساندن. یعنی می 5 بخش که وجود داره، می 5 بخش معمولا در می 5 ولایت در بر میگیره. بله 5 ولایت. در می 5 ولایت یعنی بر دیگر ولایت ها کدام امتیاز خاص چیزی را به نظر نگرفت؟ نخیر نه. باز وقت ما پرسان کردیم که چرا این 5 ولایت اختصاص داده شده، گفتن این دوره امتحانی است که باید برای یک سال 5 ولایت کار میکنن و نتیجه را میبینن که چه قسم است. یعنی شکل امتحانی شده شاید که این میشه در 5 ولایت بر 5,000 نفر میشه که بر 25,000 دفعه دیگه شب ما پیشنهاد بکنیم و ما تلاش داریم، دادخواهی داریم وزارت امور زنان که این باید در سطح تمام ولایت تطبیق شه و نه در 5 ولایت افغانستان. ها ډیر زیات باندې کوم په دې هیله چې یعنی د پروموټ پروژه هم یعنی نه د نور پروژو غوندي فقط په نوم سره باید استفاده نشي، باید واقعیت هم حق حقدار ته وسپارل شي، واقعیت هم په مساویانه شکل سره حالت باید ته فکر نشي چې څوک د چا څه کیږي، څوک د والدې د والي خويندې دي هم داراز د مالک دي د دې والدې د دې وزیر دي د دې وکیل دي د دې سناتور دي نه، باید هغه څوک چې په واقعي شکل سره حقدار دي تر دې دمه پر دې د کومې پروژې څخه ګټن دغه سي باید واقعتا یعنی دغه پروژو ته دغه زمونږ خويندې لاسرسي پیدا کړي تر څو دوی په هر برخه کې په دغه 15 برخه کې چې دوی غواړي د دوی وړتیاوي او غواړي چې یعنی مخکې تګ پرمختګ کوي کول شي په دغه پروژو کې دوی ثبتنامه کوي. د خوځو چارو وزارت ز فکر کوم دوی لپاره کولای شي چې په هر ولایت کې ریاستونه شته نه کول شي مغه زته لږ دوی ثبتنامه کې کڅه. بله بله اند ریاست های ما میتونن ثبتنام بکنن و در پانتونه هم میتونن ثبتنام بکنن که بخش دوم ازی استک که امیال تقریبا 800 نفر از کورس اولش فارغ شده که تصدیقای خود گرفتن و 750 نفر که امیال آماده هست فرمایشان خانه پوری شده و از طرف وزارت امور زنان که در نظارت آزام است و همچنان در حساب تعیین کردن ازی گزینش ازی که فرزند چقدر شاگرد اوجه فرم خانه پوری کرده و چقدر ازی قابل ازی جذب است که باید برند در کورسا جذب شون که 750 ازی آماده است، ممکن در می هفته آینده بخش دومش یا کورس دومش آغاز شود. آردی رضایت منکو لباش محترم گیلانی صاحب، گیلانی صاحب در افغانستان دو خود دو تولن مرشد و تقریبا یعنی دیر کلونه وشل چی په دغه ریاست کې دوی پاتې د غوړی چې یعنی د خوځ لپاره تل دوی هڅه وکړي کارو کې او په هر برخه کې تاسو تر کومه حده پورې افغانستان ته دغه پیسو راتګ د خوځ پونوم باندې او په واقعي شکل سره دغه پیسو مصرف د خوځ پونوم باندې نه ده شوی؟ موږ تاسو لري چې په یو نوم په بل نوم باندې پروژه جوړه شوې ده، پروژه ډیزاین شوې ده، هر څه ورکړ شوې دي، پیسې اغستل شوې دي، مګر پروژه وجود نه لري. په دغه برخه کې څه کول پکار دي تاسو باندې؟ او بله تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو وګورئ چې په تقریبا دا 15 لس کال کې په افغانستان چې تغییرات رالو د ټولو نه زیاتر د ښځو په ارتباط کې ډیر زیات اوازونه راپورته شو، ډیر د ښځو په ارتباط خبرې زیاته وشو او لفظي حمایه ډیر زیاته وشو او تر هغه ځاینه چې مثلا څومره چې دوی خبرې کوي یا مثلا د هغې ځاینه چې ګورو چې څومره کار شوی ده ډیر زیات فرق لري. او زه خو اول خو غوځ غواړم چې وایم چې
د یو لسم سپتمبر نه بعد تر اوس نه چې 15 یا 14 کال تیر شو د هغې ورځ نه تر اوس نه چې مون آواز پورته کړی دی د سوله غوښتنې وو د دې لپاره چې تر هغه وخت نه چې په افغانستان سوله او ثبات را نشي او ښه یو قوي یو بامسؤلیته نظام را نشي په دغسې خبرونه یې که د خلک په ژوند کې مخصوصا د ښځو په ژوند کې اصلا تغییر نه راځي ولې دا خبرې مون هرکلی کوو هر ورځ کوو چې مون ولیدل چې دنیا څه رقم لوبه په لار واچولې ده او د ښځو تر عنوان لاندې مون ولیدل مثلا 15 کال کې څومره پیسې رالو همدغسې چې مون پولیس خیالي پولیس لرو همدغسې چې مکتبونه خیالي دي او د ښځو په ارتباط کې هم ځینې خبرونه همدغسې خیالي دي مثلا اوس د پروموت پر مسله خبرې کوم مثلا ولې دوی 15 ولایت په نظر واخیستل ده لکه زما خور وویل چې مون د دې سره مخالف یو چې باید ټول ولایتونه په نظر دوی ونیسي آیا د په افغانستان کې نور خلک نور ښځه حق نه لري چې دوی باندې کار به وشي د دوی تعلیم باندې د دوی مثلا ژوند باندې د دوی آینده لپاره فقط همدا نمایشي کارونه دي چې په ځینې ولایتونو کېږي په درجه اول ولایتونو کې د دې سره زه سخته مخالف یم او بیا هم وایم چې په دا 15 ولایتونه چې هر وخت دوی د دوناران هم اشتباه په دې هم کې دي چې فقط همځای ځینې ولایتونه دوی د سیاست دونر ولې دونر د سیاغه ولایت نه صاحب ځکه په نور ولایتونو کې تاسو یادونه کړې چلته هم ښځې ژوند کوي هغوی هم اړتیا لري په هره برخه کې اقتصاد پیاوړتیا لپاره د عامه پوهاوي لپاره په نورو برخو کې اقتصادي برخو کې همداراز یعنی مشارکت لپاره هر څه لپاره دوی اړتیا لري ضرورت لري نو ولې په هغې ولایت کې موږ او تاسو مېرمنې نه لرو که څنګه تر هغه ځانه چې زه وینم دونر هم د افغانستان د ښځو سره سیاسي برخورد کوي لکه د ښځو مسله یو سیاسي مسله جوړه شوې ده چې فقط همدې نه منحصر کړی دی چې لکه تقریري امتحان چې انسان به ولري یو ځینې ټیکې زده کوي او بر رس همدا خبرې کوي چې بله او څلور وزیر دی مثلا دومره مهین دی دومره پارلمان کې دی دا مګر همدا خو کافي نه دی نصف نفوس د افغانستان ښځه تشکیلوي او نصف نفوس خاموش دی د نصف نفوس د افغانستان ښځه مثلا د خپل آل اول نه خبر نه لري او تاسو وګورئ چې روزانه څومره ښځه بېوه کېږي کونډې کېږي ماشومان یتیم کېږي او د دې دونران او د دې سیاستونو سره زه سخته مخالف یم دې لپاره چې د شروع نه چې تاسو ما وویل بیا تکراروم چې مون دا آواز پورته کړی دی چې په یو ملک چې په یو کشور چې امن نه وي ثبات نه وي ته څه رقم کار کولی شي همدغسې دی همدې خاطره دی چې همدومره چې پیسې ورکه شو په نورو مسایلو کې د ښځو تر عنوان لاندې هم پیسې ایف و میل شوه ده مثلا تاسو ګورئ زه تاسو ته څو مثالونه ورکوم یو د دونر غلط پالیسی چې ډیر خیانت کړی دی د ښځو په ارتباط کې دا باید واضح وشي او دونران ته به مون به ووایو چې دا څه رقم کار دی چې تاسو کوي یو مسله بله مسله دا دی چې ځینې ډله پل دی په افغانستان کې هغه کمیشن کاری کوي بله مسله دا دی خیشخوري کوي هغې سفارت نه چې څوک پیسې ورکوي د ده باندې چې افغانان په ځینې ځایونو کې دي هغې سره مثلا دوی ارتباط لري د دوی سره مثلا لکه اوس موت یا فیشان دی 50-50 په هر شی کې شوه ده او ښځه اصلا خبر هم نه لري اوس مثال زه تاسې کلي باندې خبرې کوي چې لرې ولایتونه چې دي هلته ولایتونه ناام دي په هغه ولایتونه کې مثلا مکتب نشته مثلا ښځه فعالیت نه لري ښځه د خپل اصلا ښځه جرات نه لري چې خبرې به وکړي او یا مثلا ښځه مثلا د خپل حق یا حقوق نه پوهیږي زه په دې کابل کې ځینې ښځو سره چې کار کوم هغه ښځه هم همدا مشکلات لري او دوی مثلا باسواده نه دي مشکلات لري 14 کلان جلکی و یا مثلا 14 کلان یا 15 کلان جلکی و واده پلار یا کورنۍ کړی دی اوس درې څلور ماشوم لري او دا یو ځوانه ښځه دی او دا ځوان ښځه چې کله باسواده نه شي هغه څه رقم خپل اولاد تربیه کوي تاسو په دې کابل کې وګورئ حالات د ښځو څه رقم دی زه فکر کوم چې د افغانستان ښځو دې لپاره څو مسایل کې ډېر زیات باید دې باندې کار وشي یو خو دا دی چې باید هر څومره چې زر کېږي دا امنیت راشي
چې تر هغه ځای نه چې ثبات امنیت نه وي هیڅ څوک کار نشي کولی. مون تر کله نه خبرې به وکړو چې بله مون په قندار کې کار کوو؟ مثلا زه خپله قندار کې کار کوم فقط خار کې په ولسوالیانو کې مون نشو تللی او دونر هم ځینې کسان چې کومک کوي هلته ولسوالیان باندې دوی اصلا فکر نه کوي چې هلته انسانان پراته دي. هلته وظیفه زموږ استاسې څه ده؟ مثلا د ښځو چارو وزارت وظیفه سره زموږ استاسې دا مېرمنې چې مثلا هغه وتلې مېرمنې دي زموږ استاسې ستاسې غوندې هغوی ته څه کول پکار دي چې تر څو ډونر ته قناعت ورکړي چې یوازې ښځې په کابل کې نه اوسېږي، یوازې ښځې په جلال آباد کې نه اوسېږي، یوازې په هرات کې نه اوسېږي، یوازې په مزار کې نه اوسېږي؟ بله، زما خو نه زما غوښتنه دا ده چې ځینې ښځې چې په کابل کې ناست دي او لایقه دي او پوه دي پوهیږي، د دوی مسؤلیت دا ده چې دوی باید د داسې یو قسم نظام نه د سیاستونه ځان سره مصروف نه کړي. دا ښځه کولی شي چې د ټول افغانستان آواز د ښځو د آواز جوړ شي همدا یو خبره نمایو کې چې باید ثبات راشي، امنیت راشي او د ښځو په ارتباط کې باید کارونه سالمه پروګرامونه واخیستل شي. یو مثلا تر اوسه نه خو مثلا د سوالس کال یا دیالس کال کې هر ورځ دا د ښځو وزارت همدې آواز راپورته کړی چې مون ریاستونه لرو او که ریاستونه ضعیف دي او که قوي دي باید دا خلک ته ووایي چې په کوم ولایت کې کوم ریاست ښه قوي دی، ښه کار کوي، ښه مدیریت لري، ښه قدرت لري، هغه جرات لري، هغه د شورا د ولایتي شورا تر فشار لاندې نه دی او د والي سره کوم خاص ارتباطات نه لري، هغه باید معلوم کړي خپل کرکټر، خپل شخصیت. بله، ځینې ولایتونه دي چې ریاستونه ضعیف دي، دا مسایل باید معلومه شي. ما څو ځله د وزارت د ښځو د وزارت نه پیشنهاد وکړو په دې ارتباط کې تاسو په ولایتونو کې باید کار وکړي، وګورئ کوم ریاست ښه کار کوي هغې ته تقدیم وکړي، کوم ریاست چې کار نه کوي کار نه شي کولی هغې نه رخصت ورکړي، یو قوي یا بامسؤلیت ښځه راوړي. یو مثلا اوس چې نوی حکومت وحدت چې جوړ شوی ده، اوس دا نوی وزیر راغلی دی دلبر جان نظري چې راغلی دی، هغه څو ورځ مخکې ما واورېدل چې هغه وویل چې زه په ځینې پروګرامونه چې په کابل واخیستل کېږي زه مخالف یم، مثلا په لوکس هوټلونه لوکس پیسې مصرف او په فیشني ښځه غواړي او یو څو دانه شعار ورکوي په رسانه ځي او ښځه لپاره هیڅ هم کار شوی نه دی. او د وزیر صاحب نه ډېر زیات تشکر کوم، مننه کوم چې اول وار دی چې یو وزیر دغسې یو خبرې کوي. دا بله ورځ پرونه بله ورځ د ولسمشر لورا غني ما هم واورېدل چې په واشنگتن کې دا آواز دا پورته کړی و د پورموت یا ځین نورو کومکونه په ارتباط چې ښځو سره باید داسې د دغسې پیسې چې ایفومل کېږي زه مخالف یم او باید د دې جلا واخیستل شي. یو مسله، بله مسله چې زه همیشه وایم په کوتو پروژو یا په کوتو پروګرامونو کې ښځو نه هیڅ هم جوړ کېږي نه، ښځو لپاره باید ډېر زیات دراز مدت یا ډېر زیات لوی پروګرامونه مون په لاس به ولرو چې څه رقم ښځه باثبات جوړه شي، ښځه مثلا آګاهي را پیدا کړي، آموزش صحیح سالم به ورکړل شي او هغه ته پرورش به ورکړي. اسلامی ارزښونه چې مګر ګیلانی سه بخنه غواړم یو خبره ده چې یوازې په آواز پورته کول سره موږ تاسو نشو کولای هغه یو څه لاس راوړو، عملی ګامونه څه کول پکار دي؟ یعنی کاغه د ولسمشر مېرمن ده، که همدارس که زمونږ استاد خوځو چارو وزیر ده، کمدارس باز انجوګان زمونږ استاد مېرمنو لپاره کار کوي، یعنی یوازې په وینا باندې څه نه کیږي؟ زه خو ته زنه انجوګان نه د نوم نه او د فعالیتونو خو زی زیر ډیر زیات استړه شوم او زه دوی نه هم خواهش کوم، د وزارت د شوسه وزارت نه هم خواهش کوم او زه د زنه مشران هم خواهش کوم چې د دونران هم خواهش کوم چې زنه خزه چې دي ځانونه لکه مافیان غوندې جوړ کړي چې د دوی نه باید صرف نظر وکړي او دوی هم خپل په کارونو کې په خپل لار کې اصلاحات راوړي. یو مسله شو، بله مسله دی هم لکه چې رئیس صاحب وایي چې زه امید کوم چې وزارت د ښځو وزارت چې نوی اوس چې جوړ شوی دی، یعنی یو نوی یو کال یو نیم کال چې د وزیر صاحب راغلی دی نوی وزیر، د دوی همکاران او د دوی پرمینځ کې باید صحیح یو قوي هماهنګي وي او دوی کولی شي په رښتیا چې نظارت وکړي او صحیح بسخاص وکړي. تر اوسه نه خو په هر ځای کې تاسو ګوري خورخانده بازی دی او برادر بازی دی او همدغسې مسالې خشخوري دي او څه کولی شو تش خبرې؟ مثلا زه خپله تش خبرې نه کوم،
څومره چې کولای شم په دغسې یو نظام په دغسې یو حالت چې مون لرو په افغانستان کې چې زمون پر منځ کې یوه ماهنګي نشته یو ښه محبت او مینه او دوستي نشته متاسفانه او په دغسې حالت کې مون دومره الیزله کوو کار کوو زه خو په دې مصروف یم چې یو طرف ښځو ته باسواده وم بله طرف ښځو ته دا زده کوم چې ته څه رقم مسؤلیت لري خورې مورې ته مورې ته خورې ته ښځه یې ته باید څه رقم تربیه شي ته څه رقم باسواده شي چې خپل کورنۍ سالم وساتې ماشومان دې په مکتبونو ته ولېږي او ته څه رقم بیا هغې تاسو پوهېږې چې ټول فقیر دی ټول غریب دی او زه هغې ښځه سره فقیر ښځه سره کار کوم چې دوی ته څه رقم زه په کار به واچوم زه د دې مخالف یم چې پیسې هر ورځ راشي او مثلا دا اوس پورمود دی یا ځینې نور دونرونه چې پیسې ورکوي زه امید کوم هغې ښځې چې امریکایي پاسپورت په جیب دی هغه هیڅ مفید نه دی ځینې هم خپل امتحان یې ورکړ دی او ځینې نورې هم چې زده کړی دی چې څه رقم دورنانه پیسې وباسي دا کارونه باید خلاصه شي دا پیسه باید لاړ شي په دې ښځو نه چې ایران دی د خپل یو ورځ او یو ورځ یا دوه وخت خپل دوده لپاره هغه ښځنه سره باید کار وکړي چې خپل ماشومان مکتب ته لیږي او ماشوم مکتب لپاره دوی سامان کتابچه قلم وسایل نه لري او خان میړه یې په د باندې غریبکاري کوي غریبکاري لپاره هم پیسه هم نشته کار هم نشته زه امید کوم چې تازای دی نه زه خو همیشه وایم چې بس دی هر شارونه بس دی دومره شعر و شاعري مون ډېر زیات ورکوو مون باید یو موټی شو او زه د ټولو ښځو نه چې په افغانستان په کابل کې کار کوي یا په ځینې ولایتونو چې دوی کار کوي د ستاسې رسانې د ستاسې ژورنالیستانه زما غوښتنه هم دا دی چې تاسې مهرباني پورته شي یو موټی شي او خپل ځان لپاره کار مه کوه یا د خپل منافع لپاره کار مه کوه ته راجیګه شه پورته شه او آواز راجیګه کړه چې افغانستان ښځو نه غواړي چې نور قرباني ورکړي قرباني کافي ورکړی دی اوس وخت راغلی دی چې ښځو آرامش لپاره امنیت لپاره نیاز لري روزانه تاسو وګورئ چې یو طرف زمون خلک په اوبو کې غرق کیږي شهیدان کیږي یو طرف په غلط جنگونه زمون ځوانان شهید کیږي مونږ دغه سي یو جنگ چې د پردي جنگ دی د خارجيانو جنگ دی باید مون خزه لا جیګه شو اواز را پورته کو چې زمون په زمون په سر یا زمون د افغانستان په سر یا د تروریزم په نام به باید یو بهانه بل بهانه تاسو نشي کولی چې نور افغانستان کې نارامي زیات کی تر هغه وخت نه چې افغانستان هم دغه سي وي تاسو هیڅ نشئ کولی چې په کلي باندې ښځه باسواده جوړه کړئ تاسو لاړ شئ په ولایتونو کې تاسو لاړ شئ په پښتون شین ولایتونه ما ته راپورونه ګزارشونه چې څومره مکتبونه دي جلکۍ لپاره ماشومان لپاره څومره ښځه هلته ځي همدا ټول خبرې تش په پایتخت کې دي دا خو بې انصافي دي دا خیانت دی د افغانستان لپاره زه د دې خو په هر حال زه د صلح غوښتنه یو انسان او شوارم نفرت لرم او د دروغ او د استفاده جویم نفرت لرم زه غواړم چې صحیح خبرې وکم هغه ښځه چې په کلي باندې کې دی هغه باید مطمئن شي په کابل کې داسې کسان شته چې زمون نمایندګي کوي او دروغ نه وایي او د غلط سیاستونه ځان مصروف کړی نه دی زه امید کوم چې زمون اواز چې نن په دې بس چې لرو دونران باید متوجه شي حکومت باید متوجه شي او رسانه او د ښځو وزارت چې زه ډېر زیات وزیر نه وزیر نه احترام لرم هغه دومره یو شکسته ښځه دی او هغه شروع کړی دی هغه دې خو خلک نه ګوري زه امید کوم چې دا نو وزیر کولی شي چې مثبت تغییرات نه یوازې په کابل په ولایتونو په ریاستونو راوړي او ډېره زیاته مننه کوم خوشاله سم اوس هم زه یو لنډې دمې ته به هم راګرځو ستاسو خبرې خبرونې ته بیا هم په خیر راغلی د نیمه نړۍ خبرونه دا د خبرونه موضوع مغوره کړی دا چې د خوځو پونوم باندې افغانستان ته په لکهاو ډالر راغلی دی په میلیونونو افغانۍ راغلی دی آیا همدغه پیسې دوی لپاره بیرته مصرف شوي کنه دغه پیسې یوازې څو میرمنو مصرف کړی دي دغه پیسې یوازې په مجلل هوټلونو کې د تجلیل نه مصرف شوي دي
دی های د هغه مېرمنه دوی به خبر دی چې په کلو باندې په لر پرتو سیمه کې دوی پرتی دي اې د دوی د طرز د درس او د تعلیم نه خبر دی دوی اې دوی د ټولنیز ستونزو نه دوی خبر دی تر دې دمه پور موږ تاسو د خوځو چارو په وزارت باندې یو وزارت هم لر پون باندې یو وزارت هم لرو خوځ لپاره ډیره ټولنه چې کار کوي د څه ټولنه هم شته چې نو مشته مګر خپل ټولنه وجود نه لري مګر ډونر پیسې ورکړي دي ریبا شو محترمه محب صاحب محب صاحب تر کومه پورې به دغه ډونران هم د دې ښکار کیږي چې یو خزه ډیره فیشنی لوکس فیشنی میرمن د یو ډونر ته تللی د خپل پروژه وړاندې کړی دا هغه پیسې اغستې دي مګر هغه پیسې په ماغه یوازې ما به تخپل خور ته مصرف کړی ما به تخپل مور ته مصرف کړی ما خپل خاله ته مصرف کړی دي ما خپل خواخې ته مصرف کړی ما خپل لور ته مصرف کړی دي هغه خويند چې په ولایتو کې په لر پرتو سیمو کې وسیږي هغه خويند موږ او تاسو څه ویل لرو هغه هم موږ او تاسو نه تقاضا لري موږ او تاسو هر یو باید خپل وظیفه موږ او تاسو دغه پوران دی اجرا کو بسم الله الرحمن الرحیم یک نظر بسیار خیلی کوتاه و گذرا مندازیم به 15 سال یا 14 سال قبل از زمانی که یک تغییر سیاسی در وضعیت افغانستان ایجاد شد و اولین رئیس جمهور افغانستان آقای کرزی انتخاب شد از او زمان جامعه جهانی توجه بسیار زیاد و همچنان شدید طرف افغانستان پیدا کرد به ویژه در قسمت تغییر زندگی زنا و بهبود وضعیت زنا کشورهای خارجی نهاد جامعه مدنی سازمان ملل و هر کشوری که خواستن که سهم داشته باشند در تغییر افغانستان و وضعیت زنای افغانستان اینا قدم گام به پیش نهادن آمدن پروژه بسیار بلند بالایی را هم بر افغانستان دادن اما یک عرصه کوچک به کار بود که فرهنگ فساد مالی انتقال بکنه با تاسف از بین ما به جامعه جهانی و اونا را هم عادت به طبعی که تا زمانی که از افغانها از کسایی که طالب و خواستار دریافت پروژه هستن البته نه همشان یک درصد یک مقدار را میگم اونا هم عادت گرفتن تا در پول رشوه دریافت نکنن اونا پروژه را نتن مثال همدیش هم است که شما شاهد هستین از طریق رسانه ها چند قبل البته از چند سال پیش است اما تازگی هایی روی شد که یک تعداد از افرادی که میخواستن پروژه های بسیار بلند بالایی از کشور آمریکا را دریافت بکنن اینا رشوه داده بودن آمریکایی ها رشوه گرفته بودن اتفاقا یکی دو تایش گیر آمدن و حتی بر انجام تحقیقات یک تعداد افغان های ما را به آمریکا فرستادن یک تعداد مو مدت زندان خود به سر بردن دوباره برگشتن یک تعداد افراد انوزم در داخل زندان های آمریکا یعنی به نظر شما این کارهایی که مثلا قبلا شده بود و نو روی کار شده نو این پرده بالا شده مردم نمایان شدن تا چی اندازه بعد از این امی پروژه ها که یک به شکل واقعی حق به حقدارش داده خواهد شد یعنی من فکر نمیکنم اینقدر خیر سلی نتیجه به تایی اقدامات اگر بخوایم که حق به اقدار داده شود میبینیم ما نیاز به تغییرات بسیار کلی داریم در جامعه ما تا بتونه که حق به اقدارش برسه البته هیچ وقت ما شاهد از این نبودیم در افغانستان که حق به اقدار برسه اما اگر بخوایم که تغییر بیایه ما تغییر بنیادی باید بیاریم تغییر بنیادی چیست تا زمانی که مسئله امنیت افغانستان حل و فصل نشه ما توقع نباید داشته باشیم در هیچ عرصه تغییر بیایه بعدش هم اگر ما میخواییم که به طور مشخص در وضعیت زنا تغییر بیاریم با گفته شما پروژه ها میایه بر از اینا مصرف شوه زنایی که در دورترین ولایت قرا و قصبات زندگی دارن اونا نه از حق حقوق خداگاهی دارن نه میفهمن کنا منعیس یک انسان مهم در جامعه هستن تا وقتی کنایی را نفهمن امکان نداره که تغییر بیایه و زمان ما میتونیم که توقع داشته باشیم که این تغییرات میایه که ما آگاهی را از افرادی که عامل این می موضوعات هستن آغاز کنیم که هستن مردها ما تنها نمیتونیم سر زنا کار کنیم زن خودش آگاهی پیدا کنه ما یک جامعه بسیار سنتی و شرقی داریم هر قدرم بخواهیم هر قدر زنای ما تحصیل یافته شوند بالاخره مجبور هستن در داخل چارچوب خانواده خود تابع مرد خود باشن مجبور هستن از پدر و از افراد به نام پدر، برادر، شوهر اینا متابعت بکنن حتی دورتر از او از کاکا و ماما ما شاهد همچو چیزا هستیم تا زمانی که یک مرد ما آگاهی نتیم که زن خود من حیث انسان زن خانواده را چی دخترش است، چی خواهرش، چی همسر و مادرش او را قبول نکنه تا که حقش او برش قائل نشه ما نمیتونیم که زن مجبور بسازیم که خودش کسب تحصیل بکنه، کسب کار کنه البته با تاسف بگویم که از مدت زمان به این طرف البته یک موضوع دیگه هم قابل گفتار است که معضله و مشکل زن در افغانستان نه حرف دیروز بود نه حرف امروز است و نه حرف فردا خواهد بود این بسیار دراز مدت است و بعد از این یک دراز مدت دیگه نیاز داره که ما بتونیم تغییرات بیاریم چطور میتونیم محب صاحب که خود دونر قناعت بتیم که اونا تنها در کابل کار نکنن تنها در ولایتی که درجه یک و درجه دو زنده کار نکنن
بلکه در ولایت بر ما کار کنه، زمینه کار مساعد بسازه بر خانمایی که در اینجا هستن. همیشه صدا زیر میزنن، داد زیر میزنن که ما فعال حقوق زن هستم، ما بر زن کار میکنم، ما ایتو میکنم، در حالی که هیچ زام نکده، در مقابل بوده و مو فامیل خود یگان چیزی کرده، با مخیش قام خود کرده. دیگه با کسی که دوج زندگی میکنه، ما شما باید یعنی خود کنار بگذاریم. ما شما بازم از اونها که در زندگی بهتری داریم، با تحصیلات میتونیم که ادامه بدیم، میتونیم یعنی امکانات صحی داریم، همه چیز داریم، مگر اونایی که دوج زندگی میکنه بر از اونها چی باید کرد؟ در قدم اول مسئولیت دولت است. مثل که قبلا اشاره کردم، وضعیت امنیتی که بهتر نشه، بیشتر دونرها امروزه ما امرای چند نفرشون که ما از نزدیک دیدارهای داشتیم سوالات، اونا بسیار شدید نگران وضعیت امنیتی و زایه شدن و از بین رفتن امی پروژه هایی که مثلا حالا فکر کنیم بر زنها اختصاص میدن هستن. اونا فکر میکنن که اگر یک پروژه میتن مثلا بر پکتیا پکتیکا یا مثلا بر هلمند، او پروژه در اونجا قابل تطبیق نیست، به خاطر از اینکه اونجا دولت حاکم نیست، در اونجا امنیت حاکمیت نداره. وقتی که اونا نگران این موضوع باشن، پروژه خود به اونجا نمیتن. قناعت دادن از او اول وظیفه دولت است. یعنی به نظر شما مشکل عمومی که دونر رضایت نمیکنه که پیسہ مثلا در موجایی که بخواین، در موجایی که ضرورت اشد ضرورت داریم، اونجا مسئله فقط تنها مشکل امنیتی است؟ تنها مشکل امنیتی نظام و ریشه میگیره از مسائل امنیتی. اول در قدم اول وقتی که دولت مسئولیت داره که امنیت تطبیق بکنن، البته ما به او بحث نمیکنیم که پیش از انتخابات و در مبارزات سیاسی خود چقدر مبارزات انتخاباتی چه قرفای بلند بالا داشتن، کسایی که امروز به قدرت هستن افراد اول دوم کشور هستن، ما به او بر نمیگردیم که چی حرف است. اما این که مسئولیت امنیت تطبیق امنیت داره دولت، وقتی که تطبیق امنیت نباشه، دونرا را قناعت دادنشان مشکل است که بتونن در ولایت دوردست اونا هم منایس، البته دونرا را ما هم نمیگم بسیار مثلا یا کشورهای یا نهادهای بسیار پاکم هستن. مثلا اونا وقتی که اگر میخواین واقعا صادقانه و با ایمانداری کار بکنن، باید قدم پیش بانن. اگر یک نفر امت بکنه در یکی از ولایت دوردست برای بر زنا یا بر مردم در مجموع بر کلی کار شروع کنن، دیگرا هم جرأت میکنن، دیگه هم این فکر میکنن که وقتی در تغییر یک نفر گام برداره، سهم بگیره، آهسته آهسته مثلا از صفر آدم شروع میکنه، آهسته آهسته این رقم بالا میره. اما قناعت دادن دونرا اول تغییر وضعیت امنیتی است، بعدش هم با تاسف نهادهایی که در داخل افغانستان است، انجوهایی که در اینجا هستن کار میکنن به ویژه بر زنا، اینا خودشان درصدشان، یک درصد زیادشان هم میگم، اینا نهادهایی هستند که صادقانه کار نمیکنن. من خودم شاهد عزیزم که زمانی که تازه وقت موضوع زن به وجود آمد در افغانستان، تقریبا صدها نهاد دفاع از حقوق زنان به نامهای مختلف اینجا ایجاد شد. من سر زدم به تمام دفاترشان. این نهادها که ایجاد شد، محب صاحب برز مزرد، این نهادها که ایجاد شد فقط به خاطر از اینکه اینا پیسر از دونر بگیرن یا با واقعیت میخواستن که در زندگی خانم‌ها تغییرات مثبت بیاره؟ قبل از اینکه به سوال پاسخ بگین، دخبرانه بدی برخه که زوی ویلندی دمی تا به همراه گرزو سسیخ بلیخ برامیده. افغانستان ته په سلهاو پروژو راتګ، په میلیونونو ډالر راتګ، او هم دا راز د ترڅنګ هغه میرمنو ته هغه خوند چې باید په واقعي شکل سره کار شوی، مګر باس هم موږ تاسې پاتې راغلي یو. ربه شو محب صاحب ته مهرباني کړئ. وقتی ما به بیشتر از این انجوها یا دفاتر که زیر نام زنها اعلان فعالیت کردن سرزدم، یا ای که درصد زیادشان درهای او دفاتر بسته بود، موظف دان دروازه یا محافظ همیشه میگفت که رئیس صاحب امروز نیست، رئیس صاحب ملاقات داره، رئیس صاحبشان مثلا یا رفته به خاطر گرفتن پروژه وی گپا، و بیشتر وقتا این دفاتر بسته بود، یا اگر این دفاتر باز بود فقط یک اتاق کوچک زیر نام یک نهاد بسیار بزرگ، یک عنوان بزرگ یافته بود و در اونجا آغاز به کار کرده بودند که فقط هدفشان گرفتن پروژه ها بود. البته یک موضوع دیگر هم میخوایم که یک روشنی پرتم که اگر ما ادعا میکنیم که میلیون ها یا میلیارد ها دلار به خاطر کمک به افغانستان یا مخصوصا بر کمک به زنا در داخل افغانستان سرازیر شده و همش حیف میل شده، یک مقدار میره رد میکنم، به خاطر از اینکه درست است که میلیون ها دلار میلیارد ها دلار آمد، اما تمام همی نهادهای خارجی که به عنوان دونر کار میکنن، یک مقدار پیسه
اکثره یا مقدار زیادش خودشان به نام مثلا ماش رئیس و به نام ترانسپورت و این و آن را مصرف کردن، یک مقدارش وقت بر زنا یا بر افغانستان اختصاص میدن و هم از طرف نهادهای داخلی حیف میل شدن. اما مقدارم پس بر زنا کار نشده. کار نشده. و اتفاقا یک چیزی که کار شد که ما ور خودم، این نظر شخصی خودم است که ما ور احساس کردیم، سیمینار برپا داشتن سیمینارها و ورکشاپ های بسیار بلندبارا و حرف و داد فریاد و چی خدا از گفتن حقوق زن که زن هی حق داره، زن حقوق حق داره، یک سوء تفاهم در بین زنها ایجاد شده از سالیان به این طرف. به جای از اینکه اونها حق خود بفهمن، ورکشاپ و سیمینار هم فقط هم خانم ها یک چهار پنج خانم هستن که در هر محفل هستن، در هر محفل دیدن میشن، اونها فقط هستن همیشگی خود بگن. یک سوء تفاهم ایجاد شده، مثلا ای حرف از حق زن یا حقوق زن به جای از این که احترام به خانواده را بیشتر بسازه، یک سوء تفاهم ایجاد شده، بعض زنها را گستاخ ساختن در مقابل شوهرشان، به احترام ساختن که جامعه افغانی و سنتی و اسلامی و شرقی ما هرگز هم نمیپذیره ایره و نباید هم بپذیرن. اگر میخواهیم ما از حق زن گپ بزنیم، باید مشکل اساسی حل شوه. اول که برای شما گفتم مشکل امنیت، بعد مشکل اقتصادی. زن بیوهی که چند طفل داره و خودش مثلا مسئول تکفل خانوادهش است، او نمیتونه دماغ ذهن خود آرام بسازه که حرف از سیاست و سیاسی شدن و حرف از حقوق خود بفهمه. اول مشکل اقتصادی حل شوه، اول بر از او آگاهی داده شوه، که در اینجا باز میگم که تعلیم و تربیه و تحصیلات نقش بسیار بسزا داره. او وقتی که کم باسواد شوه، او به دستش یک مقدار کار داده شوه، مثل که من از بسیار بیجا نمیدانم از خانم گیلانی یاد کنم، درست است که من هم عضو اجتماعی زنای افغانستان هستم، اما من وقتی که دیدم ایمانداری به کاره، من حاضر هستم که تا بال عضو اجتماعی زنا باشم و ما کار کنیم و بسیار به ایمانداری کار کنیم. آگاهی دادن زنا، اصلاح کودکایشان، جمع کردنشان از بین کوچه و بازار، اونا را درس یاد دادن، درس دین یاد دادن، زنا را مثلا نظافت و احترام به شوهر، خانواده، اعضای خانواده شوهرش، خانواده خودش، پدرش، مادرش، خواهرش، برادرش، ولو از کوچکتر هم باشه، اینا را برشان آموزش میدن که من فکر میکنم شاید اقسم بسیار کم نهاده باشه. بعدش هم اونا را کار یاد میده، وقتی اونا آماده کار شدن، بر از اونا یک مقدار مسائل اقتصادی را در اختیارشون قرار داده میشه تا خودشان خودکفا شوند. اینی میتونه که وضعیت زن تغییر بده، ذهنش آرام بسازه و او را آماده ازی بسازه که او وقت بزو تصمیم بگیره که سیاسی شوه، حقوق خود بفهمه، او حقی که واقعا حق یک زن است، نه ای کوده برابر خانواده و شوهر و مردای خانوادهش گستاخ شوه. من علی رضا خوشحال هستم. خبرونه هم تقریبا د پای شبی تر نگدی کیگو د خوز چار وزارت په پای کې څه کول غواړي چې دغه پروژو عملی کول واقعیت هم په کلیو باندو کې یعنی عملی شیلته او هغه خیند خویند چې موږ اساسي اړتیا لري فقط پلانډو ټوب. تشکر. وزارت امور زنا در نظر داره در پلان سال آینده و پلان امیال ما ری پلان استراتژی 5 ساله کار میکنیم. خوشبختانه مصاحبه که فعلا آمدن در وزارت ما خانمای بسیار فعال هستن و اندیشه بسیار مشترک دارن، اینا میتونن با هم هدایت های مثبت را بکنن که ما در پلیزو کار بکنیم و در مجموع پلان استراتژی ما همی است که ما چطور بتانیم قسمی که شما گفتین در قریجات، در ولسوالیات در سسی پیدا بکنیم و بتانیم بر زن افغان دو ساعت خدمت بکنیم. فعلا هم گرچه وجود داره، ما وقتی که به نظارت میریم در ولسوالی وجود داره این کار، امیال جریان داره و وزارت زراعت با ما هم نواس در این قسمت که امیال کار میکنه با ما، ما پروژهشان رفته دیدیم از نزدیک در قسمت زراعت، قسمی که جناب رئیس جمهور هم در روز افتتاح نمایشگاه بادامباغ این موضوع را راحت کرد که در اونجا گفتن که اینا باید وزارت ها با هم زیرب باشه، با هم کار بکنن. وزارت های زیرب مثلا وزارت انکشاف دهات، وزارت زراعت و وزارت امور زنان میان یک تفاهم نامه را سه جانبه امضا میکنن که آماده هست و این اساس که وزارت امور زنان حال دست باز داره میتونه. ما با ارگان های دولتی خود بسیار معقولانه و بسیار خوب کار کرده میتونیم وزارت های زیرب کس، اما با گفته شما بعضی از انجوهایی که مستقیما اونا میرن با دوران خودشان ارتباط دارن، ارتباط مستقیم دارن، میرن از دونر پروژه میگیرن و کار میکنن، یک کمه که ما به اون ساعت دست تنگ داریم، اما باز ما مداخلات خود داریم، مستقیم به پروژه شان میریم، از او بازدید میکنیم، نظارت میکنیم، گزارش میریم و گزارش حضور در ریاست جمهوری میرسانیم که اینی پروژه چطور کار شده، آیا از توسط همین اینجور درست کار شده یا نشده. او که اینجوری که پیش ما راجستر است موضوعش جدا است، حتی اینجوری که راجستر نیست ما او را هم میتونیم مراقبت بکنیم. و این پلان ما هست که در سال آینده ان شاء الله تعالی در دسترسی ما در قصبات در ولسوالیا بیشتر خواهد بود.
ډیره زیاته مننه کوم. ګیلانی صاحب، د یوې میرمنې په توګه، د یوې مخاورې میرمنې په توګه باندې ستاسو په هغه میرمنو باندې غږ څه دی چې هغوی د ښځو په نوم باندې پروژې اخلي مګر بیرته ښځو ته نه کاروي، خپل ځان دپاره اخلي؟ خو زه فکر کوم چې هغه دونر مسؤلیت لري چې د افغانستان خلک په ارتباط کې بیماني نه وکړي، دروغ نه وایي، باید وګوري چې څه رقم یو ښځه دی او څه رقم یو سړی دی، هغې باندې تحقیقات وکړي، وکړي او بله دا دی چې دا کولی شي چې کار به وکړي که نه، باید دا کوشش وکړي. او بله دا دی چې دا افغان چې ولې خیانت کوي خپل قوم لپاره یا خپل خاورې لپاره؟ زما غوښتنه د افغان نه زیاتره دی که ښځه دی که سړی دی، ولې تر کله نه چې تاسو خیانت کوي؟ که په جنګي مسایلو کې، که په اقتصادي، که په اجتماعي مسایلو، که په تجارتي کې، تر کله نه؟ که تر کله نه مون دروغ وایو؟ تر کله نه مون خیانت کوو؟ آخر مون د دې خاورې بچیان یو، زمون خاوره همداسې یو بچی نه باید به ولري چې د دې خاورې دپاره خیانت به وکړي؟ یو مسله. بله مسله دا دی چې ښځه قدرت دی، ښځه باید خپل ځان وپیژني چې یو مسلمان ښځه خدای تعالی څومره دې ته قدرت ورکړی، څومره دا ښځه کولی شي چې خپل ایمان باندې کار به وکړي او خپل ځان قدرتمند جوړ کړي. او سړی دومره هم متعصبه نه دی چې مون وایو چې سړی داسې دی داسې دی یا مرساله دی. ښځه باید خپل هم کوشش وکړي، تلاش وکړي، کار به وکړي، زحمت را وباسي، زیات توقع به ونه لري د عرض چارنه. بله دا دی چې ځینې پیسې چې په جنګي مسایلو ته ځي، په نظامي، په استخباراتي جنګي نه، همدې له خاطر زه وایم صلح راشي، صلح لپاره ښځه باید کار وکړي، ټول ښځه کار به وکړي، آواز راپورته کړي. دا پیسې په ځای د دې نه چې افغانستان تباه کړي، د افغانستان دشمنان او د اسلام دشمنان او د ځینې نوکرانو په واسطه چې افغان دی دا وطن خرابوي، دا پیسې زما غوښتنه دا دی چې دا پیسې لاړه شي آبادي لپاره، تعلیم، تربیه، هم سړي لپاره، هم ښځو لپاره. تاسو مثلا وایئ چې ځینې ښځه باید جرأت به وکړي چې لاړ شي ولایتونه. مثلا زه لاړم چې قندار کې کار وکړم، په ولسوالونو کې کار وکړم، نه اوس، اووه نیم کال مخکې. مګر تاسو وګورئ چې امریکا یا دونرونه نظامیانو چې هغه امنیتي مسایل ته پیسې ورکو، مصرف کو، هغې ته یو مهم سړی جوړ کو، که مون غوندې خلک ده، دوی هم مقصر دی، خارجیان مقصر دی، افغان حکومت، دولت مقصر دی. زه غواړم چې د دې حالت نه ښځه نه راوباسو. ښځه آرامش لپاره نیاز لري، سولې لپاره نیاز لري، لکه زما همکار ولې ښځه ډوډۍ لپاره نیاز لري چې یو ښځه ډوډۍ نه لري، امنیت به نه لري، هغه هیڅ نه شي کولی. یو څلور کسان په کابل خو مهم نه دی، ټول افغانستان باندې به موږ فکر به وکړو. مننه ډېر زیاته. په لنډر کې زکه د خبرونې وخت بیخي پای ته رسېدلی، ډېر لږ وخت لرو، ستاسې وینا ده پای. ما فکر میکرم که تا زمانی که خود ما نخواهیم تغییر در وضعیت خود بیاریم، هیچ امکان نداره که تغییر واقعا بیاید. ما وقت فکر کنیم، ما جامعه بسیار خوب و سنتی داشتیم که با وجود که تعداد 99% نفوس افغانستان افراد بی‌سواد تشکیل میداد، اما از نظر امنیتی مشکل نداشتیم. تا زمانی که اینمی ایمانداری و محبت به وطن از ته دل ما نداشته باشیم، در وجود خود یک احساسات مثلا ضد وطنی نداشته باشیم، برای وطن داشته باشیم، تا زمانی که ما اعتماد 100% خارجی را، مثلا ما اعتماد یک سرزنا میکنیم، 100% اعتماد نکنیم، اقلا به زور بازوی خودم یک مقدار اعتماد کنیم، ما می تا وقت نمیتونیم تغییر بدیم. دیر از اعتماد کم کرمه.